دا سیلابونه یوازې د سختو ورښتونو او بارانونو پایله نه ده. دا د نړیوال اقلیمي بحران هغه څپه ده چې بېوزلۍ ځپلې افغانستان کې له کمزورو زیربناوو، وچو خاورو، خټینو کورونو او کمزورو چمتووالو سره ټکر کوي. د پیښو په وړاندې د مبارزې د چمتووالي ادارې د تازه معلوماتو له مخې د طبیعي پیښو له امله د وري له شپږمې د غوایي د میاشتې تر درېیمې یعنې په څه کم یوه میاشت کې 214 تنه مړه شوي، 300 نور ټپیان شوي او 11 تنه تریتم دي. زرګونه کورونه همدارنګه زیانمن شوي، لسګونه جریبه د کرنې مځکه ویجاړه شوې. خو دا بحران یوازې د څو اونیو خبره نه ده. د ملګرو ملتونو د اپریل د لومړیو ریپورټونه ښیي چې سیلابونو د افغانستان په لسګونو ولایتونو کې لسګونه زره خلک اغېزمن. دا پیښې یعنې پرله پسې نه دا چې استثنایي. تر ټولو تریخ حقیقت دا دی چې افغانستان د نړۍ د اقلیمي بدلون په رامنځته کولو کې ډېر کم سهم لري، خو د اغېزو په لومړۍ کرښه کې ولاړ دی. د اقلیمي اغېزو د نړیوال لیست له مخې افغانستان د نړۍ د اقلیمي بدلون 12م تر ټولو زیانمنونکی هېواد دی. خو د چمتووالي له اړخه چې اقلیمي اغېزو ته څومره چمتو دي بیا 180یم ځای لري. یعنې خطر یې ډېر لوړ دی، خو د مقابلې توان یې ډېر کم او محدود دی. ځکه په ډیرو سیمو کې د سیلابونو د اوبو د مهار سیستمونه نشته، د مخکینی خبرداری سیستم کمزوری دی، خلک د سیندونو او خوړونو په غاړو ژوند کوي، ځنګلونه له منځه تللي دي، ډیر کورونه له خټو جوړ دي او د شدیدو بارانونو په وړاندې مقاومت نه لري. اقلیمي بدلون باران نه زیاتوي نه یې کموي، بلکې باران بې نظمه کوي. کله اوږده وچکالي راولي، خاوره کلکه شي، بیا ناڅاپي شدید بارانونه راشي چې ځکه یې نشي جذبولی، پایله یې ویجاړونکي سیلابونه شي. افغانستان اوس یوازې مرستو ته اړتیا نه لري. افغانستان د اقلیمي بدلون په وړاندې د خطر د مدیریت یوې نوې او پراخې تګلارې ته اړتیا لري. خلکو ته پکار ده چې د سیلابي لارو په اړه هغه ځایونه چې سیلابونه راتلی شي پوهاوی یې زیات کړي، له خطرناکو سیمو لرې کورونه جوړ کړي او تل که په زیانمنونکو ځایونو کې وي د بیړني حالت لپاره چمتو واوسي. واکمنو ته پکار ده چې د هوا او اوبو د څار او خبرداري سیستمونه پیاوړي کړي، د سیلابونو د مهار عملي پروژې پلي کړي او مخکې له دې نه چې یوې سیمې ته سیلاب ورسېږي د خلکو په ژغورنه او ایستنه کې مرسته وکړي، خلکو ته مخکې له مخکې خبرداری ورکړي. نړیواله ټولنه هم په دې برخه کې پړه ځکه ده چې بحران هغوی رامنځته کړی دی، خو قرباني د افغانستان بېوزله خلک دي. په افغانستان لپاره اقلیمي بدلون او د اقلیمي بدلون اغېزې داسې یو څه نه دي چې په راتلونکي کې به په افغانستان اغېز کوي یا را روان څه دي، بلکې عملاً همدا اوس یې د افغانستان خلک د اقلیمي بدلون د اغېزو ډېره درنه بیه پرې کوي، په داسې حال کې چې سخت بېوزله دي او نورې ګڼې ستونزې لري، سیاسي، اقتصادي ګڼې. د اقلیمي بدلون اغېزې تر ټولو جدي ستونزې دي. د افغانستان په ګڼو ولایتونو، په هلمند، روزګان په ځانګړې توګه په دغه جنوبي ولایتونو کې دا اوس هغه کلي چې یو مهال سمسور و، ودان و، خالي شوي دي، خلک ترې کډه کړي دي او ورو ورو د سیندونو غاړو ته کوچېږي چې دا یو ستونزمن وضعیت دی او جبري کوچېدنه ده.